أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا. وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورۃ الانعام آیت نمبر اویا. مخ کی اللہ تعالی فرمایلو دی آیت مناسبت بیانو لمخ کی سرا. اللہ تعالی مخ کی فرمایلو واذا رأیت الذین یخوضون فی آیاتنا اتش پیتم نمبر آیت. وای کل سیاغ کسان ووینی کم سی دی منگ پایاتونو کی باطل باطل مجلسون کئی باطل بحثون کئی استحضا ملنڈ کئی فاعرض عنهم لاغوی نتا سی مخ واڑوی یعنی اغوی سرپ مجلس کی کینی ما مشارکت مکوی. پا دوغو آیاتون کی بیا امدس یو امر کئی وای دغ خلق سی دی دا خپل دین نتو کی ملنڈ جوڑی کری دا خلق پریگ دی سر کینی ما دی سر ناس تا پاس تا مکوی دی چنگل خپل دین نمالنڈ جوڑی کری دی پا دین کی نور شای نست دا. اللہ تعالی با روز تا دی دین وضاحتو کی سورت انفالو دی کی وما کان صلاتهم عند البیت الا مکاء و تصدیع او دی مشرکانو المنز دی بیت اللہ پا خواه کی دانو مگر مکاء شپیلقوی و تصدیع لا سن پرسولو نور دی پا دین کی چه خبری نوی دا وسم تاس دی مشرکانو عقاید و توگوری دی افعال و توگوری بے فائدی کارو نہیں دی مگ تاسی الحمدللہ دائی مگ دین سراواخ لی پا ہر عبادت کی لوی حکمت و فلسفی المنز اوز دا دی مگ تاسی او عبادت دا پا دی که دی اللہ تعالی ذکر وی دی اللہ تعالی حمد وی سناوی دی قرآن تلاوت وی دی مسلمانان و را طولی دل وی دی مسلمانان و یا جامعیت وی زکات دا دی مخ پا دین کی یو عبادت دا پا دی که دی اللہ تعالی عبادت دی طاعتو شی دی غریبانو دی مسکنانو کار پی که برابر سی دی بنده مال دی مسکنانو لحق نپاک سی دی بنده نفس دی مال لمحبت نپاک سی هر عبادت سراواخ لی پا دی که لولو حکمتو نی دی کافرانو طریقی سراواخ لی پا غو کیت شیم نی سازونه ډولونه لاسونه کړسولې شپېلقې وګلوي باجې دومبورې پټاکۍ وي هوایي ډزې وي کرسمس د پلانۍ د پلانۍ ده هسې تاوانونه اوسي بېجا د چا پکې خیر و فایده نه وي. الله تعالی وایي داسې خلک پرېږدي کوم سې خپل دین نه ملنډې ټوکې جوړې کړې دې خلکو سره ناسته پاسته مه کوئ خپل دین ته توجه وکړئ د خپل دین پا عباداتو کی سوچ فکرو کی. اللہ تعالیٰ فرمائی ودر الذین پریگ دی اغا کسان اتخذو چاسی گرزا ولی دا دینهم دا خپل دین لعبا لوبی ساعت تیری و لہوا او بیہو دا کارونا و غرتهم الحیات الدنیا غر یا غر غرور دوکا کول غرور دې ته وایي چې یو تاواني شی چا ته په ښایسته صورت کې ښکاره کې هغه په دوکه کې هلاک سي لکه اکثر خلک سي د زمریانو د ځنګل حیواناتو شکار کوي نو یو ځای کنده وباسي برسیره خس مس پرې واچوي په هغې باندې یو غوښه یو شی کېږدي هغه حیوان سي راسي هغه وایي دا څه ښایسته خوراک ده سي پرې وروان سي کته ورولویږي بند سي
نو یو دی حلاکت شی دی تبایی شی خایسته ښکارا کول دی ته غرور وای دوکا وای دا کافرانم دغه نږدې ژوند دوکا کړی دی دا دنیوي ژوند دوکا کړی د دې د نعمتونو خوراکونو مال او دولت په دې دوکا شوی دی بس په دې کې غرق دی د دې له وجې نه عذاب تلویدلی حلاکت تلویدلی لکه هغه حیوان دوکا شي ظاهري خوراک ته توجه کوي په ورمنډ کې هغه لاندې کندې ته ولوي غرور تباهي حلاکت یو چاته ښایسته ښکاره کول تر څو هغه پیدا کسي تباهي ته ورولوي وغرتهم او دوی دوکه کړي دي الحیات الدنیا دغه نږدې ژوند وذکر به ذکر یذکر تذکیر باب د تفعیل ده ذکر یذکرو خپله یادول لکه ذکر الله الله یادول ذکر یذکر تذکیر بل چاته خبرې ور یادول بل چاته وعظ و نصیحت کول دلته الله تعالی نبی علیه الصلاة والسلام ته امر کوي وذکر به او تو پند و نصیحت کوه به په دې قرآن باندې ان تبسل نفس دا به علت سي لپاره د دې په دې قرآن ولی وعظ و نصیحت کوه د دې په خاطر دلته هغه لام اجلیه او لای نافیه هغه دواړه حذف دي وذكر به لئلا تبسل نفس واي په دې قران پند نصيحت کوا لئلا تبسل ترڅو هلاك نس نفس یو نفس تبسل دا باب دی افعال د ابسل يبسل ابسال په معنا دی اهلك يهلك اهلاك بسل يبسل اصلا منع توای حال ابسال هغه هلاکت ته وایي چې یو څوک ورولویږي او نور جن خلاصیږي نه وذکر به او پند و نصیحت کوه به په دې قرآن باندې ان تبسل تر څو هلاک نه سي یو نفس بما په سبب د هغه اعمالو کسبت چې هغه کسب کړی دی لیس لها من دون الله ولی ولی به نفس د خپلو اعمالو له وجې هلاکیږي نفس به ذکر خپلو اعمالو له وجې نه هلاکیږي په قیامت کې د الله له عذاب نه بچ کوونکی هیڅوک نسته له الله نه سوا الله به سړی بچ کوي نو که چا غلط اعمال کړي د غلطو اعمالو له وجې خو نفس تبا کیږي او الله بیا ده ته معافي نه کوي وذکر به او پند و نصیحت وکړه په دې قرآن سره الله تبسله لئلا تبسل لام محذوف ده لام محذوف ده ترسو حلاك نسي او نفس بما بسبب دي اغا اعمالو كسبت سدي كسب كلي دا باب سبب يسي بما بسبب دي اغا اعمالو سدي نفس كسب كلي ده ليس لها من دون الله نبوي دي نفس تلا الله نسوا ولي دوست ولا شفيع نسفارش كون كي نشفاعت كون كي وَإِن تَعْدِلْ كُلَّ عَدْلٍ لَا يُؤْخَذْ مِنْهَا وَإِن تَعْدِلْ أو كفدية وركي بدل وركي يو نفس كل عدل هر قسم فدية كيو نفس مجرم يو نفس كافر الله تهوي سيزبا دا دي طول دنيا سيدا طول دنيا سوناسي لسروز رونا دكشي دا بتاتا دركم مال دی عذاب نه بچکه دا به نه جنې قبلیږي و ان تعدل او که دا فدیه ورکي کل عدل په هر قسمه فدیه لا یؤخذ منها دا فدیه به له دوی نه قبلیږي اولئک الذین دغه کسان چې د قیامت په ورځ الله دوی سره دوستي نه کوي الله د دوی شفاعت نه کوي الله له دوی نه بدله نه قبلوي دا هغه کسان دي ابسلوا بما کسبوا ابسل یبسل ابسال اهلکو بما کسبو دی هلاک شوی دی په سبب دی هغه اعمالو سدی کسب کړی لهم شراب دی لره به مشروب شربت به وي من حمیم دی ګرمو اوبو په جهنم کې به ګرمې اوبه وي هغه ګرمې اوبه به هم داسې نه وي چې هغه به پاکې اوبه وي په جهنم کې چې دا د جهنمیانو له زخمونو له نوونو له دې نه وینې روانې وي ژذوې روانې وي از زخمهای کفار که در جهنم خون و ریم روان می باشه هغه به ټول جهنم که یو تالاب ده حوز ده پاغی که برا غنسی
آغه جهان آغه به بیاد دی خوراک ولته به جوش سی گرمی بشه لهم شراب دی لره به شربت وی مشروب من حمیم دی گرمو اوبو وعذاب علیم او دی لره به عذاب درد رسون کئ بی ما په سبب دی نه کانو یکفرون سی دی ول دی به کفر کول دی به انکار کول تر امدی جی پوری بسته د دې آیتونو د دې آیت شریف د مخکې آیت په شان موږ تاسو مؤمنانو ته دا امر ده چې موږ باید هغه کسانو نه ځان لری کو کومو چې له خپل دین نه ملنډې ټوقې جوړې کړې دي. دین یې دین نه وي، په هغې کې هسې ساتیریانې وي، لوبې وي، رشخندۍ وي، او د دین شعائر عبادات اطاعت هغه ټول خراب کړي وي. له هغه کسانو چې باید موږ تاسو ځان لری کو هغو ته باید ځان نږدې نه کو. او دومره خبر ده لکه مخکې سې وویل، ولکن ذکرا لعلهم یتقون، وایي تاسو کولی سئ دوی ته پند و نصیحت وکړئ، کیدای سي دوی له الله نه ویریږي. دلته هم همداسې وایي وذکر به، وایي پند و نصیحت په دې قرآن باندې کوه. نو دغو کسانو ته چې دوی له خپل دین نه ټوقې جوړې کړي دې ته به پند کوو، نصیحت کوو، کیدای سي دوی رابچ سي، پند و نصیحت قبول کړي. نو فلهذا که نن سبا له موږ تاسو سره چېرته مجلسونو کې داسې خلکو سره ګیر سو، یا په موبایل کې، په نیټ کې، په بل کې له داسې خلکو سره باسو مناظرې و، دا مه کوئ. بلکل هغه صفحه و هغه پیج و هغه بلکل ور پرېږدئ، ځان جینې باسئ. وکه د یو نصیحت کول هغه هم په ډېر اخلاقي انداز کې، کنځلې منځلې سپکې خبرې، دا په اسلام کې نسته. ولا تسبوا الذین کفروا فیسبوا الله عدوا، تاسې کنځلې مه کوئ کافرانو ته، هغه به بیا کنځلې وکړي الله ته په ناپوهي و په جهالت سره. کنځلې منځلې به نه یې، دا وعظ و نصیحت ورته کولی سئ. له هغې نه یې خواته کپېدی سي وعظ و نصیحت باندې نه کېږي، بیا به پرېږدې، ځان به جینې باسئ. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین. یا الله د قرآن کریم ترجمه او تفسیر خپل حضور کې قبول و منظور کړه. څه زیادت و نقصان موږ چې شوی تیرا ته معاف کړه. د نیکو اعمالو توفیق هم نصیب کړه. یا الله د هغو کسانو نه مه ګرځوې چې هغو له خپل دین نه ملنډې ټوکې جوړې کړي. یا الله له حقیقي مؤمنانو مسلمانانو کې مصاب کړه. د تا د دین په خادمانو کې مصاب کړه. یا الله بچان، زامن، لورګان راته نیکان صالحان کې، د دنیا او د آخرت مشکلات هم حل کې. د موږ یو طالب ملګری ده، مریض ده، بیمار ده، دا ډېر وخت کېږي. دعا ورته وکړئ الله تعالی د صحت عافیت نصیب کړي. الله تعالی دې موږ مشرانو ته د نیکۍ هدایت وکړي. الله تعالی دې موږ امیران ټول په شریعت برابر کړي. کافران، ظالمان دې الله تعالی تباه، برباد، نیست، نابود کړي. کوم کسان چې اسلامي ملکونو کې مسلمانانو کې شر و فساد غواړي، یا الله دې مسلمانانو له سر نه کم کړي. یا الله مسلمانانو ته ښایسته مؤمنان، مخلصین، مشران و سرداران ورکړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلق.